کم یو وګوره زه سر نه راځم دلته کې زه کولرا سټارټ کوم څه شو کولرا 9 دلته راشه په دې باندې کلیک کوم اوس ګوره که نه په دې کې چې دا کم آپشن راځي لومړنی لیکلی دی چې نیو ګرافیک مطلب دا دی که نه چې نوی پیج راته کولو کا چې لومړنی پیج ته څنګه کولو کې په هغې باندې کم ډیزاین وغیره ته جوړې نو هغې باندې ته څه کولی شي جوړولی شي صحیح ده دا بل چې کم یو دی موږ سره که نه چې اوپن لاس ایډیټینګ مطلب د دې دا دی دلته کې که نه ګوره ورته تا داسې کار کړی دی که نه چې لومړني فایل کې م دې لیکل وکړله بیا د دویم فایل کې م لیکل وکړل دریم فایل کې م لیکل وکړل لسو فایلو کې تا لیکل وکړل لسو فایلو کې ټیک ده 9 فایله تاسې وکړي دي نو دا اوپن لاس ایډیټینګ مطلب دا دی که نه چې تا ته به هغه لسم نمبر فایل اوپن کوي لاست فایل به تا ته څه کوي اوپن کوي به تاسو ته کلیر ده دې پورې بل لازم کې داسې کړي دي اوپن څه داسې دي اوپن ګرافیک بل ټمپلیټ لیکلی دی بل کورل ټیوټر واټ از نیو لیکلی دی ټیک شو دا پکې موږ بعد څه کوو ډسکس کوو صحیح شو دا دوه مې تاسو کړل ډسکس نه کړل تا ټمپلیټ مطلب دا دی کنه که تاسو سره تیار ډیزاین ای نو ډایرکټ راشه اوپن کا ځان د پاغه کې څه چینجز وغیرہ څه وکایو او کا پکې صحیح ده بل راځي کنه چې واټ از نیو راځي چې آیا کولرا 10 کې او 9 کې څه ډیفرنس وغیرہ د دې کې څه نوی دی یا 8 کې څه صحیح شو دا صرف هغه ډیفرنس وغیرہ ولا شو خو زمونږ کار چې دی کنه د نیو ګرافیک سره د فلحال او دا پکې بیا مونږه لاست کې ټول ډسکس کوو ځکه چې مونږ لاس کړی نه دي نو مونږ نه لا دا اوپن کولو شي سم نه مونږ به ډایرکټ په دې باندې کلیک کوو صحیح ده ګوره زه څنګه په دې باندې کلیک کوم نو ماته چې دنه څه شو یو کولرا راته اوپن شو ټیک شو اوس ګوره چې د دې دا کومه ایریا ده دا ایریا که نه دې ایریا ته وایي پرنټیبل ایریا دې ته وایي ښه دا یاد ساتئ که زه راځم زه یو ډیزاین جوړوم او ما دې ته کې یو سرکل راکړه دې ته کې مې چې دی یو پولیګان راکړه دا اوس پرنټ کېږي نه ځکه چې دا په سرکل کې دننه نه دي دا په دې پیج کې دننه نه دي موږ سره نو دې ته وایي پرنټیبل ایریا دې ته کې موږ ټول ډیزاینونه وغیره څه جوړ کړو واپس بیا دلته د پرنټ ایریا کې موږ څه کوو ایډجسټ یې کوو موږ کلیر ده دې ځای پورې بله خبره دا به ما ته یادوي په دې کې که نه داسې کار کېږي که نه دا خو یو عام پیج دی ما سره که نه دا به A4 پیج یا لیټر به لیګل به صحیح شو نو که تاسو ته یو کس ووایي که نه چې شابه ماله چې دی که نه 10 فوټه بینر راله جوړ کړه 10 فوټه نو 10 فوټ پیج دی ما سره ټیک شو که نه په دې کې بیا ته 10 فوټ جوړی هم پکې والا په دې پیج کې به راځي هغه 10 فوټ په راځي د هغې بیا خپل میتډ دی موږ سره کلیر ده دې ته پورې دا به ته انچونو ته اړی بیا صحیح شو ای پورا قصه بیا را روانه بیا به ډیټیل وایو هیر دی خو تاسو کنسپټ لګ کلیر کیږي ها ټیک ده بل خبره چې دلته ما دا سرکل روړه کنه نو اوس په ما سره داسې کېږي پرنټ کېږي براته که ان کیس دا دلته کې داسې نیمه پرنټ کېږي نیم به ما سره څه کېږي پاتې کېږي براته نو یاد ساتئ چې کم ډیزاینونه موږ بهر جوړ کړو که نه هغه د دې پیج نه بهر یا به پرنټ کېږي نه غواړي موږ ته دا یاد ساتئ نو څومره څیزونه هم تاسو جوړوئ که نه دې ایریا کې به دننه تاسو جوړوئ کلیر شو دې ځای پورې بل هماغه خبره د ټایټل بار دی دې ته پکې مینیو وایي ورته وګوره MS Word وغیره کې به ورته ټیبز وي دې کې مینیو دی 2003 آفس موږ سره داسې هغه په مینیو باندې ورته وګوره چې فایل مینیو کولو کې په هغې ځان له کمانډ څنګه چې MS Word دی داسې دام دی ورته وګورئ کلیر ده بل راځي دې ته وایي سټینډرډ ټول بار ورته وایي دی ورته سټینډرډ دې ته پراپرټیز بار یا آپشن بار دې ایریا ته وایي دې ته چې دی نو څه وایي رولر ورته وایي دې ته کلر بار وایي دې ته ټول باکس وایي هماغه شان د سټیټس بار او لاست کې څه ټاسک بار د موږ سره کلیر ده دې ته پورې دا خو هغه زړې خبرې وې موږ سره د ټولو نه مخکې موږ څه کوو یو ټول بار به ختموو هغې نه پس به بیا موږ چېرته کې راځو فایل ته به مینیو ته به راځو هغې نه پس به بیا مینیو ډسکس کوو ها یاد ساتئ که یو کس له چې دې ټول بار هم په صحیح طریقې سره زده کړه نو مینیو ته ستاسو ضرورت هم نشته 99% ډیزاین به تاسو ټول په ټول بار باندې کوئ 99% ډیزاین او یو 15 کمانډونه دي چې هغه به تاسو مینیو کې یوز کوئ نو هغه 15 کمانډ او دا از هول غون ټول بار چې دا چاله ورځي کنه نو تاسو خپل دکان هم کولاولی شئ هر قسمه ډیزاین په کم ډیزاین چې تاسو ذهن کې راځي هغه به تاسو جوړولی شئ 15 کمانډ په مینیو کې دی امپورټنټ او چې دی از هول غون ټول بار نو ټول بار ډیر امپورټنټ دی ها صحیح ده راځو سٹارټ اخلو لومړنی د څه نه لویو د ټول بار نه لویو صحیح ده ګوره په ټول بار کې لومړنی چې کوم ماته راغلی دی نو پیک ټول راته راغلی دی صحیح شو که نه پیک ټول څه کار کوي ما سره ګوره تا یو ابجیکټ ډرا که فار ایگزامپل تاسو ته یو کس وایي چې ما له بوک جوړ ډیزاین کا هر څه راله ډیزاین کا نو ته یو ریکټینګل راواله ریکټینګل ډېر امپورټنټ دی ها 100% چې دی 100% په کولرا کې ریکټینګل موږ څه کوو یوز کوو اوورال ټول ډیزاینونه چې دی نو موږ څه کوو یو د ریکټینګل نه ډرا کوو ها دا یاد ساتئ ګوره ورته ما یو ریکټینګل د دې پوینټ نه واهله تر د دې پوینټه څه کوو ډرا مې کوو ورته وګوره
خو دا ما داسې کار وکړه که نه چې لږ مې بهر کړو لږ کوږ مې ډرا کړې نو دا اوس به غلط پرنټ کېږي ما ته ټیک شو نو ته څه چلو کوه دا لږ څه کوه سنټر کې که داسې ټیک شو کلیر ده دې ده پورې څه کوېشن پکې شته د دې سنټر وغیره د ټولو شارټکټ شته دا ستاسو لومړنۍ ورځ ده نو دونه نه دا کوم څه شو که نه د دغه هم شارټکټ شته دا ما څه ډرا کړل ریکټنګل دی که څه بلا ده د ریکټنګل هم شارټکټ شته څه شو دلته کې زه راځم سرکل رالم چې بیا دلته کې زه څنګه چې دی F6 کلیک کوم F6 نو د هغې نه ریکټنګل جوړېږي نو د ریکټنګل څه شارټکټ دی ما سره F6 ما سره څه دی شارټکټ دی دغه شانتې د دې سرکل هم شته د ټولو شته ما سره شارټکټ هم او بیا موږ وروسته ډسکس کوو په قلاره باندې اوس فلحال په ریکټنګل باندې کار کوم د ریکټنګل شارټکټ مې درته ووایي صحیح ده اوس ګوره یو ریکټنګل چې دی که نه ما کله ډرا کړو که نه نو زه خو پک ټول کوم که نه پک ټول څه کار دی لومړنی کار یې دا دی که نه چې تاله به یو آبجکټ څه کوي سلیکټ کوي بدله دویم کار یې دا دی که نه چې یو آبجکټ ته په دې څه کولی شي وړوکې کولی شي او واپس یو آبجکټ ته څه کولی شي غټولی شي دوه کار یې شو دریم کار دا دی چې یو آبجکټ له ته موف هم ورکولی شي یوازې یو آبجکټ نه ته راشي دې ځای کې یو ټکس راواله کم د دې کې به چېرته ای لیکلي دا ده دلته راشي په دې کلیک کړه دې ځای کې زه لیکم چې څه شی یو هلو بس لا لګیا یم هلکانو سره ما واو سیکنډ ته مې واغشت اوس پس تاله ما نه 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 صحیح شو راځه کلیر ده دې ځای پورې اوس ګوره ورته هم دلته کې زه راځم دا ټکس مې ډرا کړه دې ځای کې لیکم څه شی پروفیشنل اوس ګوره دلته راشه په دې کلیک کوم نو سم نشته سم حرکت مرکت نه کېږي راشه په دې باندې کلیک کړه راشه دا پروفیشنل لایټ سلیکټ کړه داسې چلو شو نه دا ته ور غټولی هم شي بیا صحیح ده مولس زیاتولی شي صحیح ده نو یاد ساتئ چې په دې پک ټول باندې تاسو ټکس هم سلیکټ کولی شئ اینی ابجکټ چې دی تاسو څه کولی شئ دا څه کولی شئ تاسو سلیکټ کولی شئ صحیح ده دلته کې زه راځم دې له زه څه کلر وغیره ورکوم او زه داسې کار کوم چې دا مې څه کړلی یو دې ځای کې رالم سټایل مې وله داسې ورکړه دا ستاسو کار نه دی خاص انټروډکشن کې زه لګیا یم لا فلحاله بیا مې داسې کار وکړو که نه چې د دې مې داسې یو وړه غونډه کې کاپي واغشته کاپیه طریقه درته ما ونه ښووله ورته وکړه چې څنګه کاپي اغشتلی کېږي ها ټیک ده بیا رالم دې له مې یو داسې ډیزاین وله ورکړه ټیک شو بیا رالم د دې نه مې مکمل بیا یو کاپي واغشته او هغې له مې داسې ډیزاین ورکړه بیا مې زهول غون سلیکشن واغشتله او دا مې ګروپ کړ د ګروپ دپاره خبره دا ده چې کنټرول جی پرس کړې کنټرول جی زه څنګه کنټرول جی پرس کړم که نه دا درې واړه کلرونه څه شو دا کمباین شو ما سره اوس ورته وګوره درې واړه به حرکت کوي ما سره کلیر ده دې ته پورې بیا زهول په دې کلیک کړه دا دې داسې څه کا روټیټ یې کا یا چې دین هر څه ورسره کې ورکوټ یې کا دې ځای کې راشه کلیک کا ایډمیشن اوپن په دې په دغه باندې تاسو لیکلی شئ صحیح ده بیا زه راځم دلته کې دلته کې مې دې له داسې کلر ورکړه داسې کلر ورکړه داسې کلر وله ورکړه چې څنګه کلر وله ورکوې هغه شانتې کلر وله ورکړې تاسو کلیر ده دې ته پورې څه کوېشن پکې شته بیا زه رالم دلته کې او دا مې لږ داسې مخکې کړو او یو بله کاپي مې د دې پواینټ نه واغشتی او هغې له مې داسې کلر ورکړه صحیح شو پیج اپ پیج ډاون دی که پیج اپ مې ووهه پیج اپ دا ولې راځه دا ولې لکه هینګ شو داسې صحیح ده او دې ځای کې چې دی که نه ما څه ډرا کړلی دا شیپ راواغشته یو کلیک مې دلته کې وکړو څنګه ښکاري نه ما ګوره یو شیپ ټول کنټرول کیو به والې ټیک ده کنټرول کیو کې چې دی یو دلته کلیک کنټرول کیو به ته بیا یادوم چې دا څه لپاره موږ یوز کوو ها کار نه کوي مړه دې ځای کې زه راځم دا خو بیا غونډ داسې به صحیح کوي بیا ها ټیک ده
دلته کې راځم دې ځای کې څه ولیکئ دې ځای کې ولیکه چې اډرس ولیکه چې هر څه لیکئ سیل نمبر ولیکه کلیر ده دې پورې دا تاسو هسې وړوکې غونته کې ډیزاین د تاسو جوړم صحیح شو دلته کې کلیر ده او دا کم ایډمیشن اوپن وغیره چې تاسو لیکلی دی په دې پوینټ باندې کېدی صحیح ده نو داسې قسمه ډیزاین چې وغیره تاسو جوړوئ که نه به تاسو په څه کې جوړوئ په کولډرا کې به جوړوئ داسې انټروډکشن کې زه روان یم ها داسې یو قسمه ډیزاین هم تیارولی شي دلته کې ګوره وته دې ځای کې زه راځم دې ځای کې ما داسې کار وکړه چې دلته کې مې داسې کړه 80 مې کړه ټیک شو انټر مې کړه دلته کې اوس د دې د څلور واړه ګروپونه راماتېږي په 80 باندې صحیح شو دلته کې دا تاله ده دا لرې کړه نو دې ځای کې راشه داسې کړه دا دواړه زیرو کې دلته کې دام زیرو کا په دې پوینټ باندې دام زیرو کا چې اوس دلته کې څنګه انټر کوم اوس ورته وګوره یو داسې ډیزاین ته نه جوړ شو دلته کې راشه څه ولیکه کلر والا ورکړه فار ایگزامپل داسې کلر مې والا ورکړه او داسې کار مې وکړ چې دې له مې څه چلو کړه دلته مې دا ایډمیشن اوپن مې دلته کې راوړه کلیر ده دې ته پورې کوېشن پکې شته اوس ټیک شو نو دا صرف ستاسو د دې لپاره دا کلاس و چې سره بس تاسو دونه پته ولګي که نه چې کولډرا اصل کې څه دپاره استعمالېږي څه پکې کېږي بس ټیک شو دې کې بیا د کلر خبره ده کلر دې کې ډېر امپورټنټ خبرې دي کلر او پکې بیا ډسکس کوو مونږ ها ټیک شو شفیق صاحب راځي کلاس د تا اخلي ها